ما ملګری ډیرا شکریا ده کو او ډیرا مننه جتا سو زمو په دعوت باندې غبرال تا جمعاتي پروګرام ته پار را لې او بیا دوباره احساس شکریا خو په دې ادا کو چې سره دا مصروفیات او د انکار باوجود تاسو زمونږه د خبر کته نو غرځولا او موږ سره دې ځای ته را لې خلخړې جیل تا نو ډیرا مننه تاسو مختصری او د تاسو کوم چې تاسو نو اول خدا چې استاسو د غبرال علاقې ته د کم وخت نه راتګ شروع شوې دي او په کم واسطه یا په کم طریقې سره تاسو د ملت را لیدې علاقې ته. بسم الله الرحمن الرحیم. سن 1986 کې شیخ القرآن حضرت مولانا محمد طاهر نور الله مرقدو زما والد محترم په میراب کې ناستو په پنځپیر کې ورسره میر سمیع الحق صاحب چې هغه زمونږ بیا د افغانستان امیر و یو دوه تنه راغلل او شیخ القرآن له دعوت ورکو هغه دوه تنو کې یو ته وی مولوی حبیب الله او دویم چې و نو هغه عبدالله جان جی صاحب و او شیخ القرآن ته وی چې ته موږ سره غبرال ته لاړ شه ځکه دی دوره پنځپیر کې کړی وه. شیخ القرآن ورته وی زه خو بیمار یم اوس نشم تللی بیا تاسو ورته وی چې بیا دې دې را سره لاړ شي زه فارغ شوی وم او په هغه کال باندې زه فارغ شوی وم او واده مې هم کړی و نو تاسو دې دې را سره لاړ شي نو شیخ القرآن وی چې زه بیمار یم دې به څنګه لاړ شي خو بیا شیخ القرآن ومنله او زه تاسو سره رالم او دلته کې یو اجتماع وه او هغې کې پروګرامونه بیان وشو بیا واپس لاړم بیا په 1987 کې شیخ القرآن وفات شو او په لویه دوره کې تاسو شریک وئ بیا وړه دوره کې وړه دوره چې ختمه شوه نو تاسو ماته وی چې چکر لزو نو بیا مونږ د چکر په نیت باندې رالو او مونږ دلته به بیان هم وشي نو مونږ را روان شو او ما سره حاجي فیاض نوم یې و اوس اسلام آباد کې اوسیږي او اوس کمزور شوی دی شوګر دی الله دې جوړ کی او نور مرګری را سره نو موږ رالو دلته کې او دلته پروګرام وشو او بیا د هغې نه بعد هر کال به دلته پروګرام کېده بیا تاسو ته ما ووی نو یو درس هم دلته کېښوده او هغه درس یې و نو هغه شپږ اته راځي و نو یو کال دوه زه یوازې رالم خو بیا یو کال زه لړم نو زما مشره لور وه او هغه وخت وړه وه نو هغه بجلی نیولې وه او په هغه ډېر هیبت تیر شوی و او دلته خو نه موبایل کار کو نه د راتلو څه ذریعه وه ځکه شپاړس ګنټې مزل و نو ما دا محسوسه کړه چې که زه نه وم او دا وفات شوی وه خه کړې وه زما به د ټول عمر یو ارمان پاتې شوی و نو بل کال چې تاسو ما ته وی نو ما تاسو ته وی ما یې زه ماله کور وګورئ نو زه بهله درځمه نو تاسو یو کور ماله خالي که او زه واړه مې ځان سره راوستل او ځان سره خپل ګیس او دال مال او سبزی ځکه د غوښو ډېر شوقیان موږ یو نه او دلته خو ټول پیسان او ګډان به تاسو لالول نو بیا تاسو به هم هغه غوښه مغه دا کړه او څه به موږه نو دلته به موږ یوه هفته تیره کړه اول زه یو کور کې وم ستاسو کور کې بیا د ظهور دی دلته هغه سکول و نو هغه لږ مزیدار جو دغه و هغه وخت سره سیمټي کور و نو بیا په هغې کې به موږ وو او هغې کې به پرده مرده کړې وه هر څه نو بیا سره دلته کې موږ وو او بیا به لړو الحمدلله ثم الحمدلله د هغه وخت نه په دې ځای کې ملګري ورو شروع کېدل او اوس الحمدلله ډېر ملګري دي او شاګردان دي او ملک آباد دی. شکریہ جی. دویم تپوس دا کوم چې د دې علاقې د غبرال چې دا اسې میډیا په دغه باندې یا سیاحیان په دغه باندې خو مشهور دی اوس تاسو په نظر کې دا څنګه علاقه ده؟ دا د درې څلورو میاشتو لپاره خو ډېره ښکلې علاقه ده ځکه چې دلته کې موسم الکاته ګرمي ده دلته کې موسم یخ دی نو هر سړی وایي چې زه یخ لړم لکه بیګا مونږه په ما باندې دوه کمبلې اچولې وي نو یخو او په دې جون کې په دې ورځو کې هلته زموږ په علاقه کې سخته ګرمي ده نو خلک د یخ موسم له راځي ښکلی ملک دی ښایسته ملک دی او تاسو ته ما په هغه وخت کې 1987 کې ویلي وو ما دې وخت کې اوس ځایونه دلته ارزان دي
ځان له ځایونه والی دا به ډېر ګرانېږي. نو اوس زما په خیال باندې ګران شوي دي او دا به آینده شل کاله بعد بیا نور هم ګرانېږي د دې نه، ځکه چې د خلکو دې طرف ته توجه پیدا شي، د آمدن ذرایع پیدا شي، روډونه جوړ شي، لارې جوړ شي. اگر چې 2010 سیلاب دا ملک بیا روان کړی دی، خو زه چې به کوم وخت کې راتلم نو دا ډېره پسمانده علاقه وه او په دې کې داسې سہولیات نه وو. اوس خو الحمدلله ټیلینار هم پکې کار کوي، سہولیات هم پکې شته، بجلی هم پکې شته. هغه خو بجلی هم نه وه او بجلی هم پکې شته. ما ته یاد دي یو کال زه رالمه نو ملګري ناوخته شوی و، ملګري کورونو کې و، لار موږ ته معلومه نه وه، څه بله ذریعه وه نه. نو دغه سیند ختلی و، نو دغلته هغه جومات چې دی د باړې، نو په هغې کې ما سره ملګري وو او موږ د جومات درای د ځان نه چاپېره کړې او ځان ته مور بل کړه او په هغې کې اوده شو. سهار چې خلک را پاڅېدله جومات ته راغله، موږ یې ولیدو نو اریان شو چې تاسو څنګه. موږ یخ هم شوی وو او ځان ته به هم د شپې اور هم بلو او ماچس مې هغه جومات کې په تیارې کې لاس وال نومې مونده او نو هغه وخت کې ډېر لکه پسمانده علاقه وه. اوس الحمدلله ډېر فرق راغلی دی، په لباس کې هم فرق راغلی دی، په خلکو کې هم فرق راغلی دی، په صفائی کې هم فرق راغلی دی او نور به هم انشاءالله دا ملک مخکې لاړ شي. خو د دې هر څه دپاره ضروري شی امن دی، دې علاقه کې امن شته. نو تر څو چې امن وي دا ملک به ترقی کوي، او که کله امن ختم شه نو بیا به دې ملک کې ترقی نه راځي، بیا به زوال راځي. نو تاسو دا کوشش کوئ چې په دې علاقه کې امن و امانی، خصوصا چې کوم ټورسټ راځي نو د هغوی دپاره د سہولیاتو کوشش کوئ. نو هغې به دا فایده وي چې تاسو به دلته ځان له هوټلې جوړې کوي، خلک به د کته نه پیسې راځي راډي او تاسو ته به پرېږدي دلته په هوټلو کې. تاسو به ځان له دوکانونه جوړ کوي، خلک به د کته نه پیسې راډي او دلته به ستاسو نه سودا کوي. تاسو به چرګان څاروي ساتئ، کته نه به خلک راځي او تاسو نه بالي او ځان له به هغوی لالۍ او خوري به، نو تاسو ته به فایده راځي. دغسې نور هم بلا سیزونه د دې ملک دا ځمکه به هم قیمتي کیږي. نو زیات کوشش دا کوئ چې دلته کې امن وي، نو دا به ستاسو د دې ملک د ترقۍ سبب ګرځي. او دا خو یو نیچرل بیوټي ده، یو قدرتي حسن دی او دا ډېر کمی دا په دې غرونو علاقو کې، کومراټ کې، دلته بیا داسې برا علاقو کې. زه خو ډېر ګرځېدلی یم، نو دلته ډېر امن دی. ما په خپله د ټوریزم دپاره د خپل زما چې کوم یمان فارم هاوس دی، نو هلته د ټوریزم دپاره ما اوس یو پروګرام جوړ کړی او ما سره نور ملګري دي. پای کې جیټ سکیز او کشتای او نور سیزونه مونږه ایښي دي. نو په ډومبار ځبان دی هلته کې کوم بچت چې شوی و د کاروبار 91,000 و، نو دومره بچت په یو ورځ کې یو ځای کې چته یې. خو دا خو هم دغه ټوریزم سره بچتونه راځي او دا ملک به بیا ترقی کوي، بیا به حکومت هم تاسو ته توجه کوي. نو په امن باندې زیات زور لګوي. مننه چې ډېره مننه ستاسو ټولو ډېره شکریا. اوس خو هسېم ماسپخین نه بعد زموږ دلته پروګرام دی، جلسه ده، بیان دی او الحمدلله اوس په زرګونو ملګري دلته او ټول راغلي دي. څوک یو ځای اوسیږي کته، څوک بل ځای اوسیږي. او په دې راځو کې ټول دې دا کې راغونډ شي او دا رونق پیدا شي او خوند پیدا شي. الله دا ملک همیشه لپاره آباد لري او الله دې په دې کې دشمنی او طرفګنای ختمی کی او الله دې په کې دوستای او مینې او محبتونه زیات کی. آمین.